Bismillahirrahmanirrahim. The video ki bamunga start ahli the class 9 mathematics chapter number 1 matrices chicken the KPK ज़्यादातर board chicken the chapter पारी की include no उन्दी होंगे लदा ते जंदर पकार की चिदा word matrices सतावी ज़्यादा कम ज़्यादा लदी origin इब्तिदा कम ज़्यादा शेविदा उनका असल किदा word chicken the matrices the plural دي يعني جمع ده ډیرو لپاره استعمال د دې singular يعني واحد word چې کوم دی کنه یو لپاره چې کوم استعماليږي هغه دی matrix the word matrix دی او دا word matrix چې کوم دی د روت دی د letter يعني د لاتینی کوم تاسو وایي لاتینی د لاتینی ژبې د لفظ matter نه دی مثلا matter M-A-T-E-R matter د دې matter نه وتی دی او د دې معنی دا mother یعنی مور یا womb وی مادر رحم یعنی کوم ځای چې د ماشوم پیدایش کیږي رحم چې کوم ځای کې ماشوم جوړیږي هغه مراد دی نو دې دا ټرم چا ورکړي دي دا نیم ورته څنګه ورکړي شروع دې عمر دې باره کې هو ویو هسټري پوینټ اف ویو نه په 1850 کې د میټریسز زیاتره یوز چې کوم دی سٹارټینګ د 19th سنچري دا په 1850 کې یو میتھمیټیشن دا ونمو جیمز جوزف سیلویسټر هغه وی کنه چې میټریکس چې کوم دی دا داسې سیس دی ا میټریکس یا هغه داسې وی چې which gives birth to determinant او وی چونکه هر یو میټریکس چې کوم دی د د سره اسوسییټډ یو نمبر وي چې هغه د موږ وایي ډیټرمنټ وي چونکه دی برت کوي د پیدا کوي څو ډیټرمنټ پیدا کوي چونکه دی ډیټرمنټ پیدا کوي نو لہذا موږ د نوم ورکو څو موږ د نوم ورکو میټریکس څنګه ورکو میټریکس نو لہذا میټریکس چونکه تاسو موږ چې مادر یا ووم مراد دی نو دغه ځین دا ریفرنس دی دا ورکړی شو دا به تور یو دا نوم دې تر راوښتل شو دی دا ورکړی شو چې میټریکس نوم سره یو داسې ټرمینالوژي دا یو داسې څه دی چې هغه څه کې ډیټرمنټ پیدا کوي چونکې نو ځکه دې ته میټریکس وایي خو د دې نه بعد بیا یو بل سره راغی دا په میتھس کې دا ټرمینالوژي یوز کړې وه خو بیا دې نه بعد یو سره راغی دا author Kelly په 1858 کې راغی او فرست ټایم باندې دا انټروډیوس کړل بیا introduce the word matrix in mathematics دیدا په میتھس کې باقاعده طریقې سره شامل کو او باقاعده یو برانچ یو ګرځو د میتھس اوسه پورې هغه بیسیک میتھس کې چې کوم استعمالي دي د دې باقاعده اتمیټک اپریشنز موږ دې باندې کولی شو او د دې یوز په هغه وخت کې وو په لینیر ایکویشنز کې دا به لینیر ایکویشنز کې ډېر زیات استعمالي وو نو هغه وخت نه د دې سٹارټینګ راغی اوریجن راغی او بیا د دې ډیفینیشن حواله سره موږ راځو چې د دې ډیفینیشن موږ څنګه کوو موږ وایو چې د rectangular arrangement of elements means numbers in rows
and columns یعنی د نمبر ارینجمنت کول پس کې په روز کې او په کالم کې خو روز او کالمو کې څنګه په ریکټینګولر ارینجمنت کې نو دلته کې زیاتره خلک کنفیوز شي چې میټرکس چې کوم دي دا هم سره صرف ریکټینګولر نه دي دا هم سره سکویر هم کېدای شي نو ولې بیا په دلته په ډیفینیشن کې دا ورډ ریکټینګولر ارینجمنت یعنی ریکټینګولر ته موږ مستطیل وایو مستطیل ترتیب دې خبره ولې شي دا کنفیوزینګ په تاسو د وخت د کنفیوزینګ نه جوړوي بلکې تاسو د دې مینینګ دا واخلئ چې د دې نه مراد دی چې دا الیمنټس نه دي دا موږ سره په روز او په کالمز کې ارینج بس جست دا مینینګ والے او بل طرف ته تاسو وایي چې بیا هم تاسو کنفیوز یې نو بل د دې مراد دا واخلئ چې دې دا ریکټینګولر ورډ ځکه موږ یوز کړی دی چې په ریکټینګولر ورډ ځکه موږ یوز کړی دی چې دا دې مراد دی ریکټینګل او په ریکټینګل چې کوم دی پای کې دواړه راځي پای کې تاسو ریکټینګل هم راځي په ریکټینګولر ارینجمنت کې سره راځي ریکټینګل هم راځي او سکویر هم راځي ځکه چې سکویر یو سپیشل کیس دی دا ریکټینګل او هغه کیس دی چې کله تاسو څه شي کله تاسو ټول سایډونه برابر شي نو ته موږ وایو سکویر شیپ وایو کنه جیومټري کې لہذا هر یو ریکټینګل کې تاسو سره کیږي یعنی مطلب یې چې هر یو سکویر ما سره ریکټینګل کیږي او هر یو ریکټینګل سکویر نشي کیږي نو موږ سره چونکه سکویر الریډي ریکټینګل کې شامل دي نو ځکه موږ دلته په ډیفینیشن کې ریکټینګولر ارینجمنت او elements یعنی نمبر په روز او په کالم کې چې کله موږ ارینج کوو دې ته موږ وایو میټرکس خو څنګه ورته وایو اوس دې خبرې ته موږ راځو دا خبره تاسو څنګه کلیر کوو په دې ویډیو کې دا موږ داسې کوو که نه چې زه به دا لږ میټ وکړم چونکې ما سره سپیس نشته دا بورډ وړوکی دی لهذا دا به موږ میټ وکړو تاسو ته موږ یو په طور اګزامپل واخلو په دې ویلو باره کې چې لکه څنګه دا یو ارینجمنټ دی موږ سره په روز او کالم څه ته وایي د دې باره کې موږ خبرې کوو نو فرض کړو زه داسې یو ټیبل واخلم زه داسې ما یو ټیبل واخیستو صحیح شو فرض کړو دې ټیبل کې زه څه ډیټا ارینج کوم ما سره یو ډیټا ده هغه زه ارینجمنټ کوم په دې ټیبل کې بس جست دومره ما لپاره دا ټیبل کافي زه په دې ټیبل کې ولیکم چې فرض کړو دلته کې ما سره دي دا فرض کړو زه کرکټ واخلم دا ما سره دلته میچ سوري دا ټیم شو ما سره دلته دا پاکستان شو فرض کړو دا انډیا شو پاکستان انډیا میچونه دي کرکټ نو زه به دلته فرض کړو لیکم چې ټوټل میچز چې کوم دي هغه دا شو بیا په دې کې یا د ټوټل میچز په دې جست لیکل چې دلته پلیډ څونه میچونه پلی شو څونه میچونه وشو او دلته به پکې ولیکم چې وین وګټلی شو څومره او دلته به پکې ولیکم چې لاست وبایللی شو څومره نو فرض کو پاکستان چې کوم دی انډیا سره 15 میچونه وکړل 5 میچز راغلل په دې کې فرض کو پاکستان 3 وګټل او 2 یې بایلل دغه صاحب انډیا هم دغه 15 میچونه کړي دي پاکستان سره انډیا چې کوم دی 2 وګټل او 3 یې څه بایلل ټول به 15 راځي که نه نو اوس که موږ وګورو دلته دا موږ سره یو ترتیب راغی خو دا ترتیب چې کوم دی دا موږ په څه کې لیکو په سکویر بریکټ کې لیکو په څه کې لیکو یعنی هلته ډیفینیشن کې ما سکویر نه لیکو کولی نو تاسو ته پکار تاسو په پیغامونو کې چې کو دا ترتیب موږ راواخلو دا انسي موږ راواخلو ډیجټس دا موږ په څه کې لیکو په یو خاص ترتیب کې ولیکو او بیا په سکویر بریکټ کې بند او بیا ولې جسټ هسې د ځان یو نیم ورکړو چې دا H1 دې ترتیب ته موږ څه وایو دې ته موږ وایو میټرکس دې ته موږ څه وایو میټرکس او په دې ترتیب کې که موږ وګورو که نه نو دې کې موږ سره 2 قسمه ارینجمنټس دي یو ارینجمنټ داسې دی تاسو ته زه دا ډیل مارکر سره وکړم نو تاسو به په دې باندې پوه شئ چې یو موږ سره دا ارینجمنټ دی دا ارینجمنټ داسې یو افقي وي چې کوم ته موږ وایو هوریزنټل او یو عمودي وي چې کوم داسې فرام ټاپ ټو باټم یو کوم پلان لیفټ ټو رایټ وي یا رایټ ټو لیفټ وي داسې ارینجمنټ داسې دا موږ سره دا نمبر داسې ارینج وي داسې
شو او دا نمبر موږ سره داسې مرینج داسې نو کو دې ارینجمنټ ته وګورو کنه چې کوم موږ سره داسې دی دا نمبر داسې دی 5 3 2 داسې چې کوم ارینج دی دې ته موږ وایو رو دې ته موږ وایو رو او کوم نمبر دا نمبر موږ سره پکې داسې ارینج دي لکه دا 3 2 داسې ارینج دي دې ارینجمنټ ته موږ وایو کالم نو التا د دې ریکټنګولر ارینجمنټ نه مرادو په دې روز او کالمز کې چې کوم ارینجمنت دي ته موږ وایو ریکټنګولر ارینجمنت نو دا چې کوم دی دا کانسپټ وو موږ سره چې روز ته وایي په میټرکس کې او کالمز ته وایي او بل د هر یو نمبر چې کوم دی دا ډیجټ په دې میټرکس کې دی یعنی دا نمبر شو دا نمبر شو دا نمبر شو دې ټول ته موږ وایو ایلیمنټس یا انټیټي ورته وایي انټیټي ورته وایي ایلیمنټس یا انټیټي ورته وایي چې کوم ایلیمنټس په کوم نمبر په دې میټرکس کې دنه شامل دي دا بل دې کې بل ټرمینالوجي یوز کیږي په دې میټریسز کې چې هغه ته موږ وایو آرډر څه وایو ته آرډر یا بل نوم ته موږ اخلو ډایمنشن یا ورته دریم نوم موږ اخلو څه سایز دا څه ته وایي نو دا وایي چې تاسو سره په یو میټریکس کې څونه روز دي ملټیپلایډ بای چې څونه کالم دي دا روز او کالمز تاسو ملټیپلای کړئ نو دې ته موږ څه وایو دې ته موږ آرډر وایو نو لہذا آرډر موږ سره جنرل کې یا ډایمنشن موږ سره شو روز یعنی آر بای سی دا ملټیپلای نه دی مطلب دی بای دا موږ داسې لیکو چې دا آر بای سی یا ستاسو په بک کې دی روز ته وایي ایم او بیا ملټیپلایډ بای د کالم ته وایي ان موږ دا داسې لیکو چې ایم بای ان دا موږ سره د دې آرډر یعنې فرض کړو سپوز کوم چې ما سره ا او میټرکس دی هغه میټرکس ما سره دی 1 2 3 4 نو د آرډر به څه شي موږ سره د آرډر یا ډایمنشن یا سایز چې کوم دی دا به شي په دې کې موږ سره څومره روز دي دا یو روز شو دا دویم روز او دا پکې یو کالم دی او دا دویم کالم نو دې تاسو روز لیکئ دا یو رو دا دوه رو نو ټو به ولیکئ او بیا بای او بیا څو دي یو کالم دا یو او دا دوه ټو بای ټو د دې څه شو سره آرډر شو نو دا چې کوم دی دا ټرمینالوجي یوز کېږي آرډر تاسو به د یقینا چې آرډر پېژندلی وي فرض کوو موږ سره یو میټرکس داسې وي جسټ په هغه کې صرف موږ راکړی دی چې یو ایلیمنټ دی نو دنه مراد دی چې په دې کې موږ سره څه دی د آرډر دا 1 بای 1 دی یو روم دی او یو کالم هم دی 1 بای 1 د دې څه شو آرډر شو ها دې سره سره پکې بله خبره چې کومه ده هغه ده د equality of matrices باره کې په دې کې خبره شته چې equality of matrices دا څه ته وایي equality of matrices یعنی دوه matrices به کله برابر equal به کله وي نو د دې لپاره دوه خبرې دي لومړۍ خبره خو دا ده چې they have same order د دې order به څه وي د دې order به same order به همیشه یو شان دویمه خبره دا ده چې د دې به موږ سره څه وي the corresponding positions of elements must be same مطلب دا دی کنه کو فرض کو ما سره دوه میټریسز دي او دویم چې دا دواړه ایکوال دي نو لومړۍ خبره خو دا ده چې دې آرډر به څه وي دا به برابر وي مطلب دلته 1 2 فرض کړو دا 4 او 6 نو دا یو میټریکس شو نو د آرډر خو تاسو جسټ تاسو ډایرکټ هم ویلی شئ دا یو رو دوه رو شو
او یو کالم دوه کالم دا 2/2 نو که موږ بل یو ماټریکس داسې راواخلو یا دلته لیکلی شي تاسو چې لومړی به روز لیکئ په آرډر کې او بیا به پسې لیکئ کالم دوه رو پکې داسې دا دوه رو اوس بیا به څه دي دوه کالمې دي داسې دا یو کالم دا دوه کالم دوه کالمې پکې شوې دا 2/2 شو نو بل به هم تاسو سره همدغه رنګې ماټریکس وي هغه به هم تاسو سره څه وي هغه به هم تاسو سره دغه آرډر به 2/2 آرډر به 2/2 مطلب څه دی چې هغه کې به هم دکې دا یو رو دا دوه رو په دې کې دي د بي ماټریکس کې دي او دوه کالم هم پکې دي نو داسې به دا وي خامخا نو ته به بس وایو دا آرډر دی مطلب سیم دی لومړۍ خبره خو دا ده دویمه خبره دا کوي چې the corresponding position of elements must be same چې کوم corresponding position دي که نه د elements the corresponding position of elements چې کوم position دي که نه دا یا دا ویلیشن دا چې دا سوري د دې خبرې اصل کې مراد دا دی چې د elements on corresponding position must be same چې کوم elements دي د elements تاسو the elements on corresponding position په کوم corresponding چې کوم دی corresponding نه مراد دا دی چې دلته څه دي کنه دلته وګوره دا د پوزیشن دی نو په دې پوزیشن باندې چې دلته 1 دی نو دلته هم په دې پوزیشن باندې هماغه انسان لپاره موجود دي دلته 1 دی دلته هم 1 پکار دی اوس دا د پوزیشن دی نو په دې پوزیشن چې کوم ایلیمنت دی هغه به برابر دلته 2 دی دلته وګوره 4 دی دلته هم 4 دا ثابت دی 6 دی دلته 6 نو چې کله دا یو شان نو دا دوه خبرې پکې satisfied کیږي نو زه به وایم چې A matrix د B سره برابر دی دا داسې terminologies دي چې دا یوز کیږي موږ سره په دې دغه کې په دې matrices کې ستاسو په دې چپټر کې روبي کې د دې نه بعد ان شاء الله موږ دا exercise number 1.1 چې کوم دی دا شروع کوو نو تاسو چې کوم ملګري زموږ دا ویډیو ګورئ نو زموږ چینل ضروري سبسکرایب کړئ ډېر ډېر